السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمن لیدونکو، هیله لرم چې روغ جوړ، خوښ او خوشحاله بیاست. په نننی درسي لوست چې د کسرونو ساده کول یا اختصار درته لولم، چې موږ څنګه کولی شو چې کسرونه ساده یا اختصار کړو، لنډه لار څه ډول ده، په نننی لوست کښې را سره تعقیب کړئ. اختصار د یو کسر ساده کول یا لنډولو ته ویل کېږي، چې موږ کولی شو چې د یو کسر صورت او مخرج پر یو ټاکلي عدد باندې وویشو، د هغه کسر سره معادل کسر په لاس راکړي چې هغه کسر تر دې نور د ساده کولو توان ونه لري. نو قدرمنو لیدونکو، راځو په بېلګو کې به یې واضح کړو. د بېلګې په ډول موږ لرو 2 / 0 = 20، دا یو کسر دی. اوس موږ تاسې ته دا به سخته وي چې 2 / 0 کسر په محاسباتو کې د ده څخه استفاده وکړو. موږ کولی شو چې دا کسر ساده کړو، د ده یو بل معادل کسر پیدا کړو چې په محاسباتو کې د ده پر ځای هغه زموږ لپاره اسانتیا رامنځته کړي. نو موږ تاسې معادل کسرونه ویلي وو چې کوم کسرونه دي چې د یو کسر صورت او مخرج په یو عدد کې ضرب کړو، د هغه سره معادل کسر په لاس راکوي، او یا هم که چېرې صورت او مخرج پر یو ټاکلي عدد باندې وویشو، نو د هغه سره معادل کسر په لاس راکوي. نو دلته موږ تاسې د ضرب څخه استفاده نه کوو، ځکه که صورت او مخرج په یو ټاکلي عدد کې ضرب کړو، د ده څخه هغه لوی عدد په لاس راکوي، یعنې داسې کسر په لاس راکوي چې تر ده به لا هم پیچلی وي. ولې موږ دلته د ویش د عملیې څخه استفاده کوو؟ نو په اختصار کې فقط همدا یوه خبره په یاد لري، کله چې موږ تاسې د یو کسر صورت او مخرج پر یو ټاکلي عدد باندې وویشو، تر هغه مهاله پورې چې نور پر هیڅ عدد باندې صورت او مخرج د ویش وړ نه وي، همدغه ته د کسر ساده ترین شکل ویل کېږي یا اختصار شوی حالت ویل کېږي. اوس 2 / 0 موږ لرو، موږ راځو د ویش عملیه. موږ څه ویلي پر 2 باندې هم تقسیم والی، پر 3 باندې، پر 4، پر 5 باندې. یوې خبرې ته باید فکر وي قدرمنو لیدونکو، چې د اختصار او د تجزیې ترمنځ توپیر څه دی. په تجزیه کې موږ تاسې عددونه پر 2 پیلول، د 2 څخه مو راپیلول. اول هم پر 2 باندې د ویش عملیه ترسره کول، بیا پر 3 باندې، بیا پر 5 باندې، یعنې پر لومړنۍ عدد باندې موږ تاسې د ویش عملیه ترسره کول. په اختصار کې دا حتمي نه ده چې ته بې له 2 سره پیلوي. تر ټولو غوره او افضله طریقه دا ده چې صورت او مخرج پر هر څونه غټ عدد چې تقسیمېږي په یو پلاک کې تقسیم کړه، ځکه که ته پر 2 تقسیموې وخت ډېر نیسي. که پر غټ عدد باندې تقسیم کړې، ډېر ژر کسر ساده کېږي. یو خو دا مهمه نه ده چې له څو څخه یې راپیل کړم، پر څو یې تقسیم کړم. پر هر څو چې تقسیمېږي، پر هر څومره غټ عدد باندې یې تقسیمولی شو. او بل توپیره دا دی چې په تجزیه کې موږ پر لومړنۍ عدد باندې د ویش عملیه ترسره کول. په اختصار کې که مرکب عدد وي، که لومړنۍ عدد وي، دلته دا مهمه نه ده چې موږ تاسې پر څه شي تجزیه کوو. دلته زموږ یوازنۍ موخه دا ده چې کسر ساده شي. نو اوس موږ تاسې څنګه ساده کوو؟ صورت او مخرج پر څو تقسیمېږي؟ پر 2 باندې تقسیمېږي. او موږ دا په 2 ډوله کولی شو. یو دا چې ویلي کې 2 / 2 = 20 / 2 2 / 2 = 6 رسېږي، 6 / 2 = 10 رسېږي. 6 / 10 په لاس یې راکړل. اوس بیا موږ کولی شو چې صورت او مخرج بیا پر 2 تقسیم کړو. 6 / 2 = 10 / 2 6 / 2 = 3 رسېږي، 3 رسېږي. 10 / 2 = 5 رسېږي. اوس تاسو وګورئ قدرمنو لیدونکو، صورت او مخرج یې لومړني عددونه شول. لومړني عددونه هغه عددونه ته ویل کېږي موږ وویل چې د خپل ځان او یو نه پرته پر بل څو نه رسېږي. نو اوس هیڅ امکان نه لري چې 3 او 5 دي د یو عدد نه پرته پر بل عدد پوره تقسیم شي، یعنې دواړه پر یو رسېږي. 3 / 1 تقسیم کړي، که 5 / 1 تقسیم کړي، په کسر کې کوم بدلون نه راځي. 3 / 5 کسر چې دی، د 2 / 0 کسر سره معادل دی. دغه کسر د دې خپل نمایندګي کولی شي. ګوره، هغه ساده شکل دی، دا یو څه لږ پیچلی مغلق شکل دی. 20 دی په مخرج کې، هلته په مخرج کې 5 دی. په محاسباتو کې که موږ د ده پر ځای د هغه کسر څخه استفاده وکړو، زموږ سره به مرسته وکړي. بل قدرمنو لیدونکو، دغه د ویش عملیه په دې ډول هم ترسره کولی شو. 2 / 0 دغه تقسیم عملیه په خپل ذهن کې ترسره کوو، فقط حاصل یې لیکو. یعنې داسې لیکو 2 / 2 باندې 6 / 2 رسېږي. دا چې تا پر 2 د ویش عملیه اجرا کړې، دلته مو نه دي لیکلي، هغه مو فقط حاصل یې لیکلی دی. 20 / 2 باندې تقسیم کړو، 10 رسېږي. بیا کولی شو 20 / 2 تقسیم کړو، 3 رسېږي. 10 / 2 تقسیم کړو، 5 رسېږي. اوس نور د ویش قابلیت نه لري پر بل عدد باندې، نو حاصل یې دلته لیکو 3 / 5 باندې. په دې توګه باندې موږ کولی شو قدرمنو لیدونکو چې یو کسر ساده کړو. په کسر کې یوه خبره درته کوم چې څه ډول کولی شو چې یو کسر ډېر ژر ساده کړو، یعنې داسې ساده کړو چې دوم ځل د ویش عملیې ته ضرورت پیدا نه شي.
نو هغه څنګه کوم موږ ته ماتاسته د تر ټولو لوی ګټ قسم د استعمال په ځای کې ویلي وو چې موږ تاسو په اختصار کې ورڅخه استفاده کولی شو. د بیلګې په ډول یې څوک درته وایي څلوېښت پر اته اتیا کسر ساده یا اختصار کړه، ته کولی شي چې دا کسر په دې ډول اختصار کړي، یې پلا پر دوو تقسیم کړي، بیا پر دوو باندې تر هغه وخته پر دوو تقسیم واچ تر څو چې ساده کېږي. ولې لنډه لاره دا ده قدرمنو لیدونکو، ته راولاړ شه جی سی ډي، ال سی ډي نه بلکې جی سی ډي. جی سی ډي یعنی تر ټولو لوی ګټ قسم، تر ټولو غټ هغه عدد چې راکړل شوي عددونه پر تقسیم شي. جی سی ډي د څو څو د پیدا کوي، د څلوېښت او اته اتیا د به پیدا کوي. چې د دې طریقه مو تاسو لوستې ده، که چیرې تاسو د څلوېښت او اته اتیا جی سی ډي پیدا کړئ، انشاءالله اته په لاس راکړي. معنا دا ده که چیرې راکړل شوی کسر موږ پر اتو باندې تقسیم کړو، صورت او مخرج یې بس په یو ځل دا کسر ساده کېږي، دوم ځل ویش ته ضرورت نه پیدا کېږي. لیکو چې څلوېښت تقسیم پر اته اتیا، اوس به وګورو څلوېښت چې پر اتو تقسیم کړو څو څو رسېږي، پنځه پنځه، او اته اتیا چې پر اتو تقسیم وو اته پر اتو یو یو رسېږي، دا بل اته هم پر اتو باندې یو یو رسېږي. څو څو ځین جوړ شوله، پنځه یې پر یوولس ورڅخه جوړ شول. نو قدرمنو لیدونکو، د لوی ګټ قسم یو د استعمال ځای دا دی چې زموږ سره مرسته کوي چې یو کسر ډېر ژر ساده کړو. هغه په څه ډول باندې؟ د کسر د سرعت او مخرج لوی ګټ قسم پیدا کوو، سرعت او مخرج پر هماغه قسم تقسیموو، دا کسر به موږ ته په یو ځل ساده کړي. یو بله مهمه نقطه قدرمنو لیدونکو په اختصار کې دا ده چې ځینې وخت موږ وایي صفر له صفر سره اختصارېږي، چې دغه خبرې ته هم ستاسو توجه را اړوم. د بیلګې په ډول موږ لرو چې پنځه سوه تقسیم پر زر باندې، دلته موږ ځینې وړونه وایي وایي صفر له صفر سره اختصار شو، صفر له صفر سره اختصار شو، پنځه پر پنځو باندې یو یو رسېږي، لس پر پنځو باندې دوه دوه رسېږي، چې حاصل یې یو پر دوه راوځي، چې دا صحیح خبره ده. پنځه سوه چې پر پنځه سوه تقسیم کړي یو یو رسېږي، زر چې پر پنځه سوه تقسیم کړي دوه دوه رسېږي. یعنی موږ تاسو کسر ساده کړي، عملا مو په صحیح توګه ترسره کړې ده. ولې په ویلو کې یو څه ستونزه شته؟ د دې سوال موږ باید داسې ووایو، پنځه سوه چې تاسو د زر سره لیکئ، صفر له صفر سره نه اختصارېږي. د دې خبرې معنا دا ده چې تاسو سرعت او مخرج پر صفر تقسیم کړی دی، او حال دا چې پر صفر نه تقسیمېږي. کله چې ته د سرعت یو صفر د مخرج له یو صفر سره اختصاروي، د دې خبرې معنا دا ده چې سرعت او مخرج پر لس تقسیم کړي دي. اوس که چیرې پنځه سوه ته پر لس تقسیم کړي، پنځوس پنځوس رسېږي، دا یو صفر کمیږي. زر که پر لس تقسیم کړي هم سل سل پاتېږي، یو صفر یې کمیږي. نو تر دې وروسته داسې مه وایه چې صفر له صفر سره اختصار شو، که مو چیرې ویل هم، ولې په حقیقت یې باید پوه شي معنا یې څه ده. معنا دا ده که د یو صفر د یوه صفر سره اختصاروي، معنا دا ده چې دواړه د سرعت او مخرج پر لس تقسیم کړي دي. که مو چیرې د سرعت دوه صفر د مخرج له دوو صفرونو سره اختصارول، معنا دا ده چې پر سل مو تقسیم کړي دي. او که مو چیرې د سرعت درې صفر د مخرج له درو صفرونو سره اختصارول، دا په دې معنا چې سرعت او مخرج دي پر زر تقسیم کړي دي. نو دغه یې هغه حقیقي معنا وه د صفر، چې صفر صفر څه معنا لري. اوس پنځه چې پر پنځو تقسیم کړو یو یو رسېږي، لس چې پر پنځو تقسیم کړو دوه دوه رسېږي، بیا ته یې حاصل یو پر دوه سو. نو قدرمنو لیدونکو، دا و د اختصار اړوند زموږ د نن ورځې درس. هیله لرم چې درته په زړه پورې تمام شوی وي. تر بیا هم پر لویه مهربانه خدای سپارم. ښه ژوند ولرئ.